سلګي وهما خو زما د تسلی چوک نشتا چې ما ترا کړی او سلادا سی بیخی چوک نشتا ما د پښتون په مرګ جړل خوشاره ونه قتل خکاری په دې خار کې آرام او غیرتی چوک نشتا غزل مطلب امید صاحب شه چراته وګوري او دم کړی لما یو دوه خطا رب داستا یو بنی آدم کړی لما یو دوه خطا ځان ته حیران یم په خوشی کې مې زړه نوی خوشحال ځان ته حیران یم د چا غم کړی لما یو دوه خطا افسوس په دې کړم د ټوپک په هر یو پیچ پوهېږم افسوس په دې کړم د ټوپک په هر یو پیچ پوهېږم افسوس په دې کړم چې قلم کړی لما یو دوه خطا زه د خپل کام یتیم بچی سترګو ته نشم کتای یتیم بچی سترګو کې نام کړی لما یو دوه خطا عجیبا کار دی چې نه وینم نه یم خو خو چې یو وینم سنم کړی لما یو دوه خطا سهار کله چې سپین سارې مور ورک زوی یادوي زه بې اختیاره شم او سم کړی لما یو دوه خطا لرب بغیر مې چاته ټیټ نه کړو تندای تر اوسه لرب بغیر مې چاته ټیټ نه کړو تندای تر اوسه د وخت فیرون سترګو کې زکه یم ازغای تر اوسه زه چې پیدا یم دا وطن مې وران ویجاړ لیدلی زه چې پیدا یم و مې نه لیدو سپرلای تر اوسه زمونږ ګناه څه د پسمو وژنې نه یو خبر مونږ خو وژلی نه د خدای ګو چې میژای تر اوسه زه الفتونه خوروم زه الفتونه ویشم ما خو نفرت ته زړه کې ور نه کړلو ځای تر اوسه سهار چا چې ما ته را د غریبۍ پیغور و سهار چا چې ما ته را د غریبۍ پیغور و زه د هغه سړي مخ نشم کتای تر اوسه